زمونږ اکثره خلک خارج ته یعنی بهر ملک ته د تللو بار کوشش کوي، خو که تاسې سوچ وکئ هغوی سره صرف یو دوه مشکلات بار هغوی ته مخې ته راځي. اول مشکل د دوی دی چې هغوی سره دومره پیسې نه وي، دومره وس نه لري چې هغوی بهر لاړ شي. او دویمه خبره دوی سره دا چې هغوی ته یوه داسې قانوني لار نه معلومه چې په هغې لارې باندې دوی لاړ شي او ښه په آرام سره په هغه هیواد کې خپل ژوند وکړي. دا تاسې لیدلی شئ، دا جاپان دی او صرف یو کال پس که تاسې وغواړئ خپلې زده کړې بالکل مفت بغیر د پیسو نه په جاپان کې کول غواړئ نو هم تاسې کولی شئ. ځکه تاسو به اورېدلي چې د جاپان هیواد افغانانو زده کوونکو دپاره همدغه شانې د نورو هیوادونو زده کوونکو دپاره هم یو سکالرشپ لانچ کړی دی چې د هغې نوم دی مکس سکالرشپ. یعنی په دغه سکالرشپ په وجه باندې هغوی بیا کولی شي چې خپلې زده کړې په جاپان هیواد کې وکړي. او د سکالرشپ مقصد او مطلب هم دی چې هغه زده کوونکی هغه غواړي خپل تعلیم وکړي خو د خپل تعلیم وس نه لري، نو داسې هیوادونه شته دي چې دغه زده کوونکو ته سکالرشپ ورکوي، خپل هیوادونو ته راغواړي په هغوی باندې هغلته زده کړې کوي. نو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته دغه قانوني لار ښیم چې د دغه سکالرشپ په ذریعې باندې تاسو دغه هیواد ته څنګه تللی شئ. نو دا سکالرشپ د چا دپاره دی، کم اسناد ورته لګیږي، کمې مهمې خبرې دي چې باید دې سکالرشپ دپاره تاسو هغې باندې ځان پوه کوئ او هغې نه بعد بیا تاسو دغه سکالرشپ ته اپلای وکړئ په صحیح طریقې باندې، ځکه دا ډاکومنټس بیس سکالرشپ دی او هر ډاکومنټس بیس سکالرشپ چې هغې کې د اسنادو په صحیح جمع کولو او د اسناد چې پوره ستا د کامیابۍ چانسز د نورو د اپلای کوونکو نه زیات دي. او سکالرشپونه به تاسو ته پته وي چې دوه قسمه وي. یو سکالرشپ داسې چې کمې یونیورسټۍ یا کم ملک تا ته افر کړی هغوی ته راغواړي خپل هیواد ته، هغه داسې چې هغې ته به ته ډایرکټ خپل اسناد جمع کوي. او یو سکالرشپ داسې چې د هغه هیواد امبیسۍ یا کانسولیټ ستا په ملک وي نو ته به خپل اسناد هغه کانسولیټ یا هغې امبیسۍ ته جمع کوي، هغې نه بعد چې بیا کم مخکې پروسس دی هغه به کیږي. اوس د جاپان چې کم دا مکس سکالرشپ دی دا امبیسي بیس سکالرشپ دی. مکمل طریقه کار به زه تاسو سره شیر کوم، خو صرف به دومره درته ووایم چې په دې کې به تاسو خپل اسناد اول امبیسۍ ته اپلای کوئ، امبیسۍ ته به خپل اسناد جمع کوئ، امبیسۍ به ستاسې اسناد ګوري، هغې نه بعد د امبیسۍ تاسې ریټن ټیسټ ته راغواړي، یعنې ریټن ټیسټ به درنه غواړي چې په ریټن ټیسټ کې تاسې پاس شي، بیا به تاسو نه انټرویو اخیستل کېږي. انټرویو نه بعد به بیا سیکنډ سکرینینګ ټیسټ یعنې کوم مکمل طریقه کار دی هغه به زه تاسو سره په ډیټیل کې شریکول غواړم او په ویډیو کې تاسې لیدلی شئ. نو دې دپاره تاسو ته پکار دی چې دا ویډیو تاسې مکمل وګورئ. او یوه خوشخبري در سره بله دا هم شریکول غواړم، کم کسان چې غواړي د سکالرشپ ته په خپله اپلای نشي کولی، یعنې تاسو سره به زه ویډیو هم شریکه کړم خو که د څه مصروفیاتو په وجې باندې یا څه بل شانې څه مسله تاسو ته وي تاسو دغه ته اپلای نشئ کولی، نو زه یا زما ملګري بیا کولی شو چې تاسو ته دغه سکالرشپ دپاره موږ په منظم طریقې باندې پیډ سروسز تاسو ته درکړو. تاسو ته موږ د دغه سکالرشپ اپلای کولی شو، دا لاندې ایمیل تاسو ته ښکاري، زموږ نمبر تاسو ته ښکاري، په دې باندې تاسو موږ سره کانټیکټ هم کولی شئ. نو زه د لیپټاپ سکرین طرف ته مکمل طریقه کار ګورو، ویډیو در سره مکمل وګورئ. که ویډیو اوږده شوله نو دا ویډیو به تاسو ته په دوه سټیپونو کې په دوه پارټونو کې به راځي، نو تاسو دوام پارټ هم لازمي وګورئ. اوس د جاپان مکسډ سکالرشپ دپاره اپلای کولو طریقه کار د تاسو سره مکمل شریکوم. دې دپاره به تاسې راشئ ګوګل ته، په ګوګل کې به تاسې صرف ولیکئ جاپان امبیسي ان افغانستان، دا شانې به تاسې ولیکئ. ځکه دا امبیسي بیس سکالرشپ دی نو تاسې به امبیسۍ ته اپلای کوئ. د اولني نمبر ویب سایټ باندې تاسې کلیک کوئ. اوس دلته دا ارټیکل دی د جاپانیز ګورنمنټ مکسډ سکالرشپ فور 2027، دې باندې به تاسې کلیک واخلئ. دا اوس موږ سره اولنی پیج راغله د دغه ویب سایټ. دلته اوس دا څه خبرې دا به تاسې خپله هم ریډ کوئ. د امبیسي اف جاپان دا وایي چې د جاپان امبیسي د افغانانو دپاره سکالرشپ اناونس کړی دی. اوس دلته لیکلي دي چې interested and eligible individual can download application guidelines، یعنی هغه خلک چې څوک انټرسټډ دي دغه سکالرشپ دپاره اپلای کول غواړي نو هغوی ته موږ یو اپلیکیشن ګایډلاین ورکړی دی، یو موږ هغوی ته اپلیکیشن فارم ورکړی دی. هغوی به څه کوي، د دغه لینک نه به اپلیکیشن فارم ډاونلوډ کوي او اپلیکیشن ګایډلاین به ریډ کوي، په هغې باندې ځان پوه کوي چې آیا د سکالرشپ دپاره څه پکار دي، کوم اسناد پکار دي، عمر څومره پکار دی، پیسې به تاسو څومره درکول کېږي، دا هر څه خبرې په هغې کې موږ وایو. خو موږ لاندې اوس راځو فلحال those who are eligible for the scholarship program in 2027 and have prepared all the requirement application documents. دا وایي که چېرته په دغه لینک باندې تاسې کلیک کړئ دلته اپلیکیشن ګایډلاین دی، هغې کې تاسې هغه ټولې خبرې وویلې او تاسې باندې هغه خبرې عملي کېدې. مثال تاسو سره هغه اسناد مکمل و، ستاسې عمر مکمل و د سکالرشپ دپاره، نو تاسو بیا څه کوئ، د خپلو اسنادو سافټ کاپیانې یعنې د پی ډي ایف په شکل کې تاسې به دغه لاندې سکالرشپ دغه ایمیل ته جمع کوئ. کله پورې به یې جمع کوئ؟ 15 مۍ 2026 پورې به یې تاسې
جمع کوئ، دغه ایمیل ته به تاسو جمع کوئ، بل چې ته به تاسو نه جمع کوئ. هغه موږ مخکې وګورو چې څنګه به جمع کوئ، چې شی به جمع کوئ، خو فلحال موږ دا ریډ کوو. تاسو په غور سره دا خبرې فلحال واورئ. دلته یې لیکلي دي چې ټایملاین of the first screening by the embassy of Japan in Afghanistan. که اوس د اپلیکیشن ډاکومنټس اسناد جمع کولو اخري وخت کله دی؟ 15 مئی 2026. چې تاسو اسناد جمع کړئ، ستاسو اسناد صحیح هغوی وګوري، امبیسي ستاسو کامیاب کی، ستاسو اسناد مکمل هغوی تاسو څه وکړي، ریټن ټیسټ هم کامیاب کی. دا طریقه کار هم دا دی چې د چا اسناد صحیح نو امبیسي بیا هغوی ریټن ټیسټ ته کامیابی شارټ لیست کوي. نو بیا به تاسو ریټن ټیسټ ته کله ورځئ؟ کابل ته 18 جون باندې تاسو ورځئ. بیا ریټن ټیسټ چې څوک پاس کی هغې نه بعد دوی بیا شارټ لیست کیږي انټرویو ته. انټرویو په کوم ځای کې؟ په کابل کې به هغه به کله په جولای 2026 کې به دا خو تاریخونه اوس دلته لیکلي دي چې امپورټډ نوټیفیکیشن یې او څو مهمه خبرې دي د سکالرشپ په باره کې. دا به تاسو خپل ریډ کړئ ځکه دا اسانه خبرې دي چې زه دا درته ریډ کوم، ټایم به زیات واخلي. او دا اخرنی نمبر چې کوم خبره ده، د embassy of Japan in Afghanistan will select Japanese government scholarship candidates only for research student. دا وایي د embassy of Japan چې کومه په افغانستان کې ده، هغوی به د مکسډ سکالرشپ لپاره هغه الکان سلیکټ کوي چې څوک ماسترۍ کې خپل زده کړې کول غواړي یا په ریسرچ کې. او دلته مخکې لیکلي چې اپلیکیشن فار انډر ګریجویټ سکالرشپ will not be accepted. یعنی هغه خلک چې چا 12 پاس کړي او هغوی خپل اوله ډیګري ته بیچلر د لپاره اپلای کوي، نو د هغوی اپلیکیشن به نه اکسپټ کیږي ځکه دا د ماسترۍ لپاره او د ریسرچ لپاره دی. دا خو یو څو خبرې. اوس د ډاونلوډ لینک تاسو ښکا دي، په دې به تاسو سمپلی کلیک واخلئ. اوس مهم پیج ته موږ راغلو. دلته د اولنی نمبر د اپلیکیشن ګایډ لاین او بل د اپلیکیشن فارم. اول موږ ورځو اپلیکیشن ګایډ لاین لپاره، یعنی چې د دې سکالرشپ اصول څه دي، کمې خبرې دي چې هغې باندې باید موږ ځان پوه کړو. دا ګورئ دا تقریبا 15 پیج دي، په دې باندې به تاسو ځان پوه کړئ. دا مکمل تاسو ریډ کړئ. کم خلک چې غواړي چې د سکالرشپ پاس کېدلو چانسز یې زیات شي که نه، نو هغوی باید په دغو عملو باندې، په دغو خبرو باندې، په دغو اصولو باندې عمل وکړي چې کم خبرې دوی ته ویل شوي دي په هغې باندې عمل وکړي. کم عمر دوی نه پکار دی، کم اسناد دوی ته پکار دي، څرنګه طریقې باندې پکار دي، هغوی به دې باندې ځان پوه کوي. خو زه درته یو څو خبرې مهمې اول د دغه اپلیکیشن کې چې کوم لیکلي هغه به درته زه وکړم. دلته لیکلي دي چې اپلیکیشن ډاکومنټس په کم نمبر پیج کې دی؟ په 6 نمبر پیج کې. دلته تاسو لیدلی شئ. دا خیر دی تاسو دې نه ډاونلوډ کړئ، ښه په اسانۍ سره تاسو پړاولی شئ، بیا ځان ورباندې پوه کړئ. دلته درته لیکلي دي ډاکومنټس اینډ ریمارکس، یعنی دې کې کم شیونه پکار دي. دلته لیکلي دي چې اپلیکیشن فارم. اپلیکیشن فارم به د ویب سایټ کې دی، هغه به تاسو ډاونلوډ کوئ. دغه کم نشان چې کم اسناد سره لیکلي دا ضروری دي، او کوم اسناد سره چې دا نشان دی دا که تاسو سره ای یا نه هیڅ خبره هم نشته ده. اوس اپلیکیشن فارم تاسو ته ضروری دی، بیا دې نه بعد یو بل فارم دی هغه تاسو ته ضروری دی، دا به تاسو سره ضروری. او دلته لیکلي چې اکیډمیک ټرانسکرپټ شو یا مثال ډي ام سي شو او سرټیفیکیټ شو هغه ضروری دي. چې کوم سره دغه شان نشان هغه ضروری، ریکمنډیشن لیټر شو او دا کوم سره چې ټول ډاټي هغه کمپلسری نه، یعنی که تاسو سره نو ښه خبره ده او که نه نو هیڅ خبره هم نشته. نو دا به تاسو ټول ریډ کړئ چې کومې خبرې دي په هغې به ځان پوه کړئ. اوس دوام نمبر موږ لاندې اپلیکیشن ګایډ لاین چې تاسو ویلې یا اپلیکیشن فارم ته تاسو راشئ. اپلیکیشن فارم باندې به تاسو کلیک واخلئ. اوس دا فارم به تاسو څه کوئ؟ دا به تاسو پرنټ کوئ. پرنټ کولو نه مخکې به تاسو خپل ډیټا دلته فیل کوئ. اوس هغه خلک چې څوک غواړي هغوی وایي چې موږ دا اول پرنټ کوو، مثال ډاونلوډ کوو، بیا یې فوټو سټیټ کوو، بیا هغې نه بعد موږ په قلم باندې یا په پنسل باندې خپله ډیټا نوم شو چې کومه ډیټا یې لاندې ښودلې ده هغه فیل کوو. هغوی د پرنټ کولو نه بعد هم کولی شي او دغه شانې د لپټاپ په ذریعې باندې هم کولی شي. خو زه به تاسو ته ریکمنډ کوم هغه ستاسې خپله خیر خوښه ده. اوس مثال دلته دی هغه ته موږ راغلو اپلیکیشن دلته لیکلي دي چې سرنیم، دا به تاسو خپل پاسپورټ کې یا په تذکرې کې تاسو وګورئ. مثال سرنیم، میډل نیم، مثال زما داسې دي، تاسو به خپل ولیکئ، هغه د هر چا خپل هغه دی. دې نه بعد به تاسو راشئ جنډر ستاسې څه شی دی، میل فیمیل. بیا دلته لیکلي جاپانیز نیشنلټي خو تاسو سره نشته ده، تاسو به ولیکئ چې نو. بیا به دلته لاندې ډیټ اف برث ولیکئ، دلته به اولنۍ کې به کال لیکئ، مثال 2002، دلته به میاشت لیکئ، دلته به تاریخ لیکئ، څو کال عمر دی مکمل هغه به تاسو دلته ولیکئ، یعنی د 2028 پورې ستاسو څو کال عمر جوړیږي هغه به دلته تاسو ولیکئ. بیا دلته لیکلي چې موجوده هغه کوم ځای کې ته اوسېږي هغه به تاسو ولیکئ. دا به داسې تاسو ولیکئ د هغه کومه سټي ده په کوم کې اوسېږي هغې نوم څه دی هغه به تاسو دلته ولیکئ. داسې بیا کوم ملک کې اوسېږي هغه به تاسو دلته ولیکئ. دا خو زه تاسې رف ډیټا لیکم که نه، صرف چې په طریقې باندې پوه شي. دا وایي چې که تاسو موجوده وخت کې په جاپان کې نو ستاسو ویزې سټیټس څه دی هغه به تاسو ولیکئ. که هغه در سره نه وي
نو هغه دا به تاسې همداسې پرېږدئ. ښه لاندې دې پورې به دا اپلیکیشن تاسې همداسې پرېږدئ. څلورم نمبر ته به راشئ، دلته به تاسې موبایل نمبر، دلته به تاسې خپل ایمیل ولیکئ. مثال خپل دغه شانې ایمیل سي دا به تاسې ولیکئ. دلته به د موبایل نمبر تاسې ولیکئ دغه شانې. دلته به لیکلي چې have you been awarded، یعنې دې نه مخکې تاسو ته جاپاني سکالرشپ چا درکړی دی، سلیکټ شوی یا لاړې که نه نو دا به تاسې که چاته ورکړی یس بیا به هغه نه لاندې معلومات هم غواړي، او که چاته نه یې میلاو نو هغه به نو کړي، بیا د لاندې معلوماتو ډکولو سره دغه هېڅ کار هم نشته. دا به تاسې داسې راځئ دا به پرېږدئ. اوس به لاندې راشئ دې ځای ته 11 نمبر پیج ته. دلته په دې ډاکومنټس کې اکیډمیک ریکارډ، یعنې تاسو څومره تعلیم کړی دی د هغې ریکارډ تاسې نه غوښتل کېږي. اوس اولنی نمبر دی ایجوکیشن لیول، د تعلیم لیول ښیي، دلته د سکول نیم ښیي، دلته لوکیشن ښیي، او دلته کال ښیي چې کله نه ستاسې هغه تعلیم شروع و او کله ختم شو. اولنی نمبر دی پرایمري ایجوکیشن. پرایمري ایجوکیشن اول نه ونیسه تر 5مه پورې چې کوم تعلیم دی هغه تاسې په کوم سکول کې ویلی د هغې نوم تاسې دلته ولیکئ. مثال هسې زه درته لیکم علامه اقبال پبلک سکول، کله نه په کوم ولایت کې و هغه سکول، کابل کې سیټي کومه وه سیټي به تاسې دلته ولیکئ. کله نه شروع شوی و هغه به تاسې ولیکئ. مثال 2002 نه شروع شوی و، څلورمې میاشتې، او کله ختم شوی په 2011 کې هغه به تاسې دلته ولیکئ. هم څو کاله جوړېدل د دې دواړو منځ کې، یعنې کله نه چې شروع کله ختم کېده څومره ټایم جوړېږي. مثال درته وښیم چې 6 کاله کېږي. دغه شانې به دا ټول داسې فیل کوي. بیا دې نه بعد لوور سیکنډري ایجوکیشن، یعنې د پرایمري نه چې کوم پاسه میډل ایجوکیشن یې اووم اتم هغې معلومات به دلته تاسې ولیکئ. لاندې کوم یو دی اپر سیکنډري ایجوکیشن، د نهم لسم یولسم دولسم هغې معلومات به دلته تاسې همدغه شانې ولیکئ. بیا دلته به تاسې د ډیګرۍ معلومات ولیکئ، که څوک ماسټرۍ ته اپلای کوي ډیګرۍ مو کوم ځای نه کوم ولایت نه او کله نه شروع وه کله ختمه وه هغه به تاسې ولیکئ، او ټوټل څومره کاله جوړېږي دا به تاسې ولیکئ دغه شانې. او که څوک بیا هغه ته اپلای کوي د ماسټرۍ نه چې کوم بره تعلیم دی هغوی به دلته د ماسټرۍ اسنادو ډیټیل هم دغه شانې ورکوي. بیا دلته نه لاندې دی ریمارکس. ریمارکس مطلب دا دی چې تاسې خپل تعلیمي سفر په باره کې څه داسې ایکسټرا خبر کول غواړئ، اضافي کول خبر غواړئ نو هغه تاسې دلته لیکلی شي. مثال داسې چې I did my FSC in Afghanistan and after that I traveled to another country، هغه کنټري نوم به تاسې ولیکئ. یعنې ما 12 پورې تعلیم په یو ملک کې کړی دی، بیا مې ډیګري د بل ملک نه اخیستې ده، دغه شانې څه خبره هغه تاسې دلته ځان نه ریمارکس ایډ کولی شئ. یا که تاسې تعلیمي سفر کې منځ کې څه ګیپ راغلی، مثال تعلیم مو نیم کړی بیا څه مصروفیاتو په وجې مو پرېښی بیا مو شروع کړی، او دا ضروري نه ده دغه شانې خبر هغه به تاسې ولیکئ. بیا دې نه بعد فیلډ اف سپیشلایزیشن سټډي، دا به تاسې همداسې پرېږدئ که دې نه مخکې تاسې کوم فیلډ کې سپیشلایزیشن کړی هغه به تاسې ولیکئ. د لاندې دریم نمبر دی دا تاسو ضرورت نشته، که تاسې کوم بوک تیسیز هغه لیکلي هغه به تاسې ولیکئ او د هغې مکمل معلومات به تاسې ورکئ. اوس دلته دی د فرست کورس یو پلان ټو ټیک ان جاپان، دا وایي چې تاسې جاپان کې کم اولنی کورس کول غواړئ، مثال ماسټر ډیګري پروګرام کول غواړئ هغې باندې به تاسې کلیک وکړئ. بیا وایي چې تاسې جاپان ته په کومې میاشت کې راتلل غواړئ، هغه هله که تاسې د سکالرشپ ته سلیکټ شئ. مثال زه غواړم اپریل کې. بیا دې نه بعد دی ټرم یو ویش ټو سټډي ان جاپان، تاسې په جاپان کې څه مقصد د کم خواهش لري چې شی وکړئ. زه مثال دلته وایم completion of master degree program. بیا دلته لیکلي دي چې do you currently have a job، یعنې موجوده وخت کې تاسو سره څه جاب شته، که تاسو سره یس نو لاندې ډیټیل به هم تاسې ورکړئ، د هغې ارګنایزیشن نوم څه دی چې تاسې ورسره جاب کوئ او نورو ډیټیل. نو زه درته ورکوم چې نو، چې نو زه ورکړم دا به زه همداسې پرېږدم. بیا دلته لیکلي دي چې موټیویشن فور سټډینګ ان جاپان، یعنې تاسې په جاپان کې ولې تعلیم کول غواړئ، د هغې موټیویشن څه دی، د هغې سبب څه دی، تاسې ولې کول غواړئ. دا تاسې د چیټ جی پی ټي په مدد سره د خپل ذهن په مدد سره هم لیکلی شئ. مثال که زه درته ولیکم I wish to study in Japan because Japan education system is very popular، لکه د جاپان صفت به تاسې ورته وکړئ، د هغې چې کوم تعلیم نظام دی د هغې صفت به تاسې ورته وکړئ. بیا به ورته ووایي چې زموږ په کوم هېواد کې اوسېږو د هغې تعلیمي نظام چې دی هغه انټرنیشنل نه دی، یعنې دومره ایډوانس نه دی، یا چې کومې ساده خبرې موټیویشن چې کوم وي هغه به تاسې دلته ورته ولیکئ. بیا دلته لیکلي دي چې why do you choose Japan as a destination to study graduate level education، دا همدغه خبره ده، یعنې که تاسې ماسټرۍ کوئ تاسې جاپان ولې سلیکټ کړی دی د هغې وجه تاسې نه ښایي. همدغه چې کومې خبرې ما تاسو ته وویلې چې جاپان ښه هېواد دی، تعلیمي نظام به ایډوانس دی او موږ هغه چې کوم شخصي دی د هغې وس نه لرو، موږ سکالرشپ ته اړتیا ده، دغه شانې خبرې به تاسې ورته ولیکئ. what kind of
think do you think in contribute Japan and your home country to through your experience of studying in Japan؟ ها دا اوس ډیره مهمه خبره ده. ها دا وایي که تاسې په جاپان کې مثال د سکالرشپ لپاره اپلای وکړئ، تاسې کامیاب شئ او هغه خپل تعلیمي سفر په جاپان کې وکړئ، بیا به تاسې د جاپان لپاره او د خپل هیواد لپاره به کمې کارنامې کوئ، یعنې څه به کوئ که نه، هغه به تاسې دلته ولیکئ. هغه تاسې دلته د هغه په مدد سره تاسې لیکلی شئ. دا سوال چې تاسې دې ځای نه راکاپي کړئ داسې او چیټ جي پي ټي ته ورکړئ چې د دې ماته یو جواب ولیکه، نو تاسې دغه شان هم لیکلی شئ. بیا دلته لیکلي دي چې لینګویج ایبیلیټي، مثال تاسې په ریډینګ کې ښه یې، رایټینګ کې ښه یې یا سپیکینګ او لیسنینګ کې ښه یې. هغه کومه ژبه ده، جاپانۍ ده که انګلیش ده. اوس ګوره دلته لاندې لیکلي دي که تاسې ایکسلنټ یعنې مکمل ایډوانس لیول باندې یا ګوډ یا فیر مطلب چې لږ ښه یي، نو تاسې به دلته 1 ولیکئ. که چېرته تاسې مکمل درته ځئ بیا به 3 ولیکئ ایکسلنټ دپاره. که چېرته ګوډ یي نو بیا به تاسې 2 ولیکئ. دغه شانې رایټینګ ته به هم ولیکئ، مثال رایټینګ کې تاسې فیر یې یعنې ډېر دومره ایډوانس نه یي، نو تاسې به 1 ولیکئ. سپیکینګ کې مثال تاسې ګوډ یي، دغه شانې به 2 ولیکئ. ښه جاپانیز لینګویج کوالیفیکیشن، دا وایي جاپانیز لینګویج دا کوم ټسټونه دي کوالیفیکیشن دا تاسو سره شته، یا دلته د انګلیش کوم دا ټسټونه دي دا تاسو ورکړي که نه، دا که چا ورکړي وو فیل به کړي، که چا نه وي نو دا به همداسې پرېږدي. تقریبا زمونږ هغه پوره شو. نو لاندې اخرنی دی کانټیکټ پرسن ان یور هوم کنټري ان کیس اف ایمرجنسي. ښه وایي دا وایي په خپل هېواد کې یو داسې کس موږ ته راکړه چې موږ هغه سره په ایمرجنسي ټایم کې کنټیکټ کولی شو. دا ستاسې ورور، پلار، ملګری دا کېدلی شي. دلته به د کس نوم ولیکئ، هغه سره مو څه رشته ده هغه به ولیکئ، مثال فادر دی، برادر دی، فرینډ دی، دا به ولیکئ. بیا کرنټ اډرس په کوم ځای کې اوسېږي هغه به تاسې دلته ولیکئ. بیا دلته دغه موبایل نمبر به دلته ولیکئ، دلته به دغه ایمیل ولیکئ. پاست ویزټ او سټے ان جاپان لیست فرام یور موسټ ریسنټ ویزټ، دا به تاسې همداسې پرېږدئ. دا وایي که جاپان ته تاسې چېرته لاړئ. ښه دا زمونږ وشو اپلیکیشن فارم چې دی دا زمونږ څه شو فیل شو. اوس ګوره دلته یو اپشن دی دا د تصویر دی. دا فارم چې کله تاسې په هغه باندې صحیح طریقې سره فیل کړئ او دا تاسې پرنټ کړئ، بیا به دلته تاسې خپل تصویر ولګوئ. تصویر هغه تصویر چې شاته 6 میاشتو کې یا 1 کال کې تاسې اخیستی وي، کوم فرش تصویر وي. ایږي نو زمونږ اپلیکیشن فارم هم وشو. اوس دې نه بعد موږ راځو پلیسمنټ پریفرنس اپلیکیشن فارم، دې باندې به تاسې کلیک واخلئ. دې پیج ته چې تاسې راشئ دلته به بیا همغه شان خپل نوم ورکئ، خپل کوم ډیټیل دی هغه به تاسې نه غواړي او زه دغه شان فیل کوم. بیا دلته لیکلي دي جنډر تاسې میل دی فیمیل دی هغه به تاسې ټیک کړئ. دلته نیشنلیټي، دلته نه ډیټ اف برث، فیلډ اف سټډي ان جاپان. دا اوس مهمه خبره ده، تاسې په کوم فیلډ کې جاپان کې تاسې سټډي کول غواړئ. مثال زه وغواړم چې آرټیفیشل انټیلیجنس کې، دا به تاسې دلته ولیکئ. ډیټیل فیلډ سټډي اف جاپان، د دې آرټیفیشل انټیلیجنس تاسې ولیکه، دلته به تاسې لږ ډیټیل ورکئ د دې په فیلډ په باره کې، دا به هغه به تاسې دلته ایډ کړئ. دا هغه پیج دی چې دې کې موږ یونیورسټیانې سلیکټ کوو، دا هغه دی. اوس دلته تاسې 3 یونیورسټیانې سلیکټ کولی شئ. یونیورسټیانې سلیکټ کوئ، بیا به هغې نه بعد ډپارټمنټ سلیکټ کوئ، بیا به د هغې ډپارټمنټ پروفیسر نوم سلیکټ کوئ هغې سره. ځکه که تاسې سکرینینګ ټیسټ پاس که اولنی سکرینینګ ټیسټ، انټرویو او ریټن ټیسټ، هغې نه بعد به بیا تاسې یونیورسټي سره کانټیکټ کوئ. یونیورسټي به تاسو ته یو پروویژنل هغه درکوي، لیټر درکوي، هغه لیټر تاسو ته ډېر ضروري دی. نو دلته به اوس ګوره ښه یونیورسټي به تاسې ریسرچ څنګه کوئ. که تاسو ته پته نه وي چې په جاپان کې مثال کم یونیورسټیانې دي، دلته به تاسې ولیکئ چې فیمس. اوس مثال څوک هغه ته آرټیفیشل کمپیوټر ساینس ته اپلای کول غواړي نو هغوی به تاسې داسې ولیکي فیمس کمپیوټر ساینس یونیورسټي ان جاپان. دا ګورئ ښه دلته به تاسو داسې ګوګل کې راواړئ دغه یونیورسټیانو نومونه. دا اولنی نمبر دی د یونیورسټي اف ټوکیو، ښه بیا دلته دی دا اوساکا یونیورسټي. دا ګورئ دا شانې به تاسې ولیکئ، دې ځای نه به تاسې د هغې یونیورسټۍ نومونه راواخلئ. اوس دوهم نمبر موږ سره څه شی غوښتل، دوه نمبر دی نیم اف ګریجویټ سکول. اوس چې تاسې کومه یونیورسټي خوښه کړه، مثال ما ټوکیو یونیورسټي، یا به دلته راشئ دلته به تاسې ولیکئ چې نیم اف ګریجویټ سکولز ان ټوکیو یونیورسټي، د شانې به تاسې ولیکئ ګریجویټ سکول. دا ګورئ دلته درته راواوښتل. مثال ګریجویټ سکول دا همغه ډپارټمنټ دی، اکنامکس، آرټ، ساینس، انجینیرینګ، اګریکلچر، میډیسن، فارماکیوټیکل ساینس، فرنټیر ساینس، میتھمیټیشن، دا ټول تاسو ته راواوښتل. دې نه تاسو ته پته لګېږي چې په دې یونیورسټي کې کوم کوم ډپارټمنټ دي.
تاسې به دغه شانې 3 یونیورسټیانې ریسرچ به تاسې وکئ په ګوګل کې یا د چیټ جی پی ټي په مدد سره دغه شانې به تاسې وکئ. دلته به تاسې څه وکئ، د یونیورسټي نوم به ولیکئ، مثال یونیورسټي اف ټوکیو. اوس ټوکیو په کوم ځای کې ده هغې نوم به تاسې ولیکئ، مثال هغې ښار نوم به تاسې ولیکئ، مثال یونیورسټي اف ټوکیو د جاپان کې چې کوم ښار دی په هغې کې. بیا به دغه ډپارټمنټ نوم ولیکئ، دلته به د پروفیسر نوم ولیکئ، مثال زه درته ولیکم دلته ټوکیو یونیورسټي پروفیسر یا وایس چانسلر وی سی، دلته به تاسې داسې ولیکئ. دا به تاسې چې کوم فیلډ ته اپلای کړي، مثال کمپیوټر ساینس ته، ارټیفیشل انټیلیجنس ته، بیا به تاسې د هغه ډپارټمنټ وایس چانسلر تاسې لټوئ. پوه شوئ، د هغې نوم به تاسې راغلی، د هغې کنټیکټ به تاسې راغلی، دا تاسې ته پکارېږي، نو دې به تاسې پراپر ریسرچ کوئ، د هغې نوم به تاسې دلته ولیکئ. دغه شانې به 3 یونیورسټیانې تاسې سلیکټ کړئ، بیا به دا تیزې نه تاسې ټک مارک کړئ. زمونږ دا اپلیکیشن هم وشو. اوس زمونږ اخرنی کوم اپلیکیشن پاتې کېږي، فیلډ اف سټډي اینډ ریسرچ پلان. د هغه خلکو دپاره دی چې څوک هغه کول غواړي، ریسرچ دپاره سټډي کول غواړي، د ماسټر نه مخکې کوم تعلیمي ریسرچ تاسې څه شی کول غواړئ، د هغې ټاپک څه شی دی، هغه به تاسې ولیکئ. دلته خپل نوم، دلته ګیون نیم او دلته د ریسرچ پاسټ اینډ پریزنټ فیلډ اف سټډي دا به تاسې ورکړئ، او د ریسرچ ټیم، د ریسرچ تاسې مقصد څه شی دی، کوم ریسرچ کول غواړئ هغې به تاسې ولیکئ، یا ریسرچ پلان هم څه دی هغه به تاسې ولیکئ، دا به تاسې پرنټ کړئ. بیا اوس اخرنی نمبر دی سرټیفیکیټ اف هیلث، دا صحت کارت، صحت یو سرټیفیکیټ هغه تاسې نه لګورئ، دلته تاسې یو سرټیفیکیټ درکړی، دا به تاسې یو داسې ډاکټر نه هغه کول فل کوئ چې هغه فارمل ډاکټر وي، مثال دی کومه مسله چې ورکړې خیر په دې ډاکټر به بیا پوهېږي. دلته به تاسې هماغه خپل نوم به ولیکئ، دا خو که زما منې اول یې پرنټ کوي، بیا هغې نه بعد دا ټول ډاکټر ته یوسئ او د خپل اسناد دا ټول چې کومې مسلې دي دا ورباندې وکئ. دلته د هغه ډاکټر دستخط شو، تاریخ شو، اډرس شو، دا تاسې نه غواړئ چې مثال ستاسې په بدن کې خو څه بیماري نشته ده، دا به تاسې دغه شانې وکئ. اوس اخرنی نمبر اپشن دی ریکمنډیشن لیټر. یو تاسې ریکمنډیشن لیټر به تاسې ولیکئ. ریکمنډیشن لیټر مطلب دا دی چې تاسې کوم داسې استاد لرئ، داسې پرنسپل لرئ چې هغوی تاسو ریکمنډ کوي، په تا باندې اعتبار لري چې ولا دا کس زه پیژنم، دا ماهره دی، دا تکړه دی او زه د دی ریکمنډ کوم. ریکمنډیشن لیټر تاسې ولیکئ. دا ګورئ ښه، دا وایي چې کم سامپل هم وي، دی تاسو صرف یو سامپل غوندې درکړی چې ریکمنډیشن لیټر داسې، او زه درته وښیم ما دلته یو ریکمنډیشن لیټر لیکلی دی. ښه، دا تاسې خپل استاد ته یا کوم پرنسپل ته ووایئ چې هغوی ته هغه کړي، ریکمنډ کوي. دا ګورئ ښه، دغه یو ریکمنډیشن لیټر. ریکمنډیشن لیټر اکثره دغه شانې د کوم ادارې دا تاسو ته خپله اداره درکوي چې کوم ځای نه تاسو ډګري کړي، هغوی تاسو یو ریکمنډیشن لیټر درکوي. دا ګورئ دغه شانې کالج نیم یې پکې ستا په باره کې یو څو ښې خبرې او دغه شانې د هغوی د کوم کس چې تا ریکمنډ کوي د هغه مکمل کانټیکټ وي، بس دغې ته ویل کېږي ریکمنډیشن لیټر. نو دا وه موږ سره د سکالرشپ اپلای کولو یو مکمل طریقه کار چې څو سټیپس کې وه. اپلیکیشن ګایډلاین باندې به تاسې ځان پوهوئ، بیا به هغې نه بعد اپلیکیشن فارم چې دی هغه تاسې فل کوئ ښه طریقې سره، بیا به یې پرنټ کوئ. پرنټ چې تاسې کړه د هغې به بیا تاسې کاپي جوړوئ، مثال سکین کوئ، تصویران به اخلئ. بیا به هغې نه بعد دغې کې تاسې یونیورسټیانې، پروفیسر نوم او فیلډ تاسې سلیکټ کړه. هغې نه بعد به تاسې چې څوک ریسرچ دپاره پلان کوي، د ریسرچ ټاپک به ولیکي، د ریسرچ پلان څه شی دی هغه به دوی ولیکي. بیا به دغه هیلث سرټیفیکیټ په یو ډاکټر باندې ډک کړي، د هغې به بیا کاپیانې پرنټ کاپي پرنټ به یې کړي، بیا به د هغې سکین کاپي جوړه کړي. او دلته ریکمنډیشن لیټر دی، دا به هغوی تاته درکړي، د هغې به ښه ښایسته سکین تصویران واخلي. اوس چې تاسو سره کوم دا اسناد راغلل، صحیح شو. او دلته تاسې په اپلیکیشن ګایډلاین کې خو تاسې وویلې چې تاسو نه مثال ډي ایم سي غواړي، ډګري درنه غواړي، پاسپورټ به مثال درنه غواړي، یا تاسې تصویران غواړي، هغه به اپلیکیشن ګایډلاین کې لیکلي چې کوم اسناد درنه غواړي. بیا به تاسې څه کوئ، تاسو چې کوم هغه ایمیل وښود اولې پیج ته موږ ځو، مثال زه دلته بیا خیر د لیکمه اولې پیج ته موږ ځو، امبیسي اف جاپان ان افغانستان. دلته به تاسې لاړ شئ، هغه کوم ایمیل چې و ایمیل هغه باندې به تاسې کلیک واخلئ. دا ایمیل دی، دا ګورئ ښه، دې ایمیل ته به تاسې څه کوئ، دغه ټول اسناد به لیکئ. اول به څه کوئ، د ایمیل به یو هغه لیکئ، ایمیل د تاسو خیر وښیم. دا ایمیل ما کاپي کړه، دلته به تاسې راشئ، دا دی جیمیل، صحیح شو. دلته راغلم جیمیل ته، زما جیمیل خلاص شو. دلته د پنسل اپشن دی، دې باندې به تاسې کلیک وکئ، صحیح شو. دا وایي چې کوم چاته یې لیکل غواړي، هغه ایمیل ما سره دلته و، دا به زه کاپي کړم، صحیح شو.
اوس دلته سبجیکټ څه شی دی؟ اپلاینګ فور سبجیکټ ستاسې څه شی دی؟ اپلاینګ فور mixed Japan applying for Japanese mixed scholarship. دلته اوس لاندې باډي به تاسې ولیکئ. ډاکومنټ به بیا تاسې کوم ځای نه اپلوډ کوئ دا ګورئ دا د ډاکومنټس آپشن چې کوم دی اټیچ فایل دې فایل باندې تاسې کلیک واخلئ او هغه فایل چې تاسې به کوم ځای کې سیو کړي سکرین کاپیانې مو جوړې کړي هغه ټول فایلونه به پی ډي اف بیله بیله جوړ کړئ. پی ډي اف مثال داسې به کوئ. اوس مثال زه درته راځم ما سره دغه یو پی ډي اف دی دا ګورئ د دې اوس یو نوم دی د دې بل شی نوم دی د دې نوم به تاسې اوس که تاسو سره هغه یي ریکمنډیشن لیټر یي رحمان ریکمنډیشن لیټر دې ته به تاسې بیله نوم ورکئ. بیا که تاسې هیلث سرټیفیکیټ یي هغه هیلث سرټیفیکیټ ته بیله نوم ورکئ. همدغه شان هر پی ډي اف ته به تاسې بیله بیله نوم ورکئ او هغه پی ډي اف به بیا تاسې دوی ته ایمیل وکئ. که اوس چې کله تاسې دوی ته ایمیل وکئ تاسو ته به بیا به د ایمیل کولو نه بعد اسناد جمع کولو نه بعد ترتیب چې شي هغې باندې زه تاسې پوهوم. صحیح شو؟ تاسې چې کله ایمیل اسناد مکمل ورکړئ که ستاسې اسناد صحیح مکمل پوره وي ستاسې جی پی ای صحیح ستاسې نمبر یې ښي هر څه شی مو پوره وي بیا به هغې نه بعد امبیسۍ چې شی کې د جاپان امبیسۍ چې کوم افغانستان کې ده هغوی به نیم کسان شارټ لیست کوي ریټن ټیسټ دپاره چې د چا اسناد پوره وي هغوی نه به اخیستل کېږي یو ریټن ټیسټ په کابل کې تاسو ته ما تاریخ وښودو ریټن ټیسټ چې هغوی کامیاب شي پکې بیا هغوی نه اخیستل کېږي یوه انټرویو نه بعد د هغوی اولنی سکرینینګ ټیسټ چې دی هغه پاس شي چې کله اولنی سکرینینګ ټیسټ ته پاس شي انټرویو پاس کړي ریټن ټیسټ پاس کړي بیا هم دغه امبیسۍ ته چې تا کوم اسناد جمع کړي هغوی تا ته ستا اسنادو باندې په همغه پی ډي اف باندې تا ته یو سټامپ ووایي چې دې کس اول سکرینینګ ټیسټ پاس کړه او دغه اسناد تا ته واپس راولېږي. تاسو ته ما ویلي وو هغې نه بعد بیا تاسو څه کوئ پروفیسرانو سره به تاسې کنټیکټ کوئ کومې یونیورسټیانې چې تاسې هغه درې واړه سلیکټ کړې وي په هغه کې تاسو ته ما ویلي چې د دې پروفیسر به تاسې کنټیکټ را پیدا کوئ او هغوی ته به دغه خپل سټیمپ اسناد ورلیږي هغوی ته به ایمیل لیکي ایمیل کې به ورته دا لیکي چې ما اول سکرینینګ ټیسټ پاس کړه ما جاپان مکس سکالرشپ ته اپلای کوم او د اسناد به تاسې ورولېږي بیا به هغوی ګوري ستا اسناد به ګوري ستا جی پی ای به چک کوي بیا به هغوی تاسو ته یو څه شی درکوي یو پروویژنل هغه به تاسو ته درکوي لیټر به تاسو ته د پروفیسر درکوي دا ګوري یونیورسټي اپروو کړي که نه پروفیسر دې اپروو کړي بیا به دلته ایل او ای تاسو ته درکوي یو سرټیفیکټ غوندي لیټر غوندي چې دوی پکې دا خبره لیکلي چې دغه کس موږ اکسپټ کړ زموږ یونیورسټۍ کې دته موږ ایډمیشن ورکړو بیا به تاسې دغه ایل او ای سینډ کوئ چاته امبیسۍ ته امبیسۍ سره د اسنادو د خپلو اسنادو دغه به ایل او ای چې کوم لیټر وي دا به تاسې ورته هلته سینډ کوئ بیا هغې نه بعد به ستاسې څه شی کېږي اخرنی فیز دی د دې سکالرشپ چې دا امبیسۍ به ستاسې اسناد دغه سرټیفیکیټ امبیسۍ ریکمنډیشن او دغه سټامپ ډاکومنټس چې کوم دي دا به ډایرکټ لیږي جاپان چې کوم مهمه اداره د مکس سکالرشپ دې نه بعد به هغوی هلته لیږي اخري کې به مکسډ ټیم چې دی د دغه سکالرشپ ټیم هغوی به ستاسې اسناد ګوري صرف به یې ریویو کوي چې دوی ته دغه ایل او ای لیټر میلاو شوی دی دا کس یونیورسټۍ امبیسۍ ریکمنډ کړی دی که نه دی کړی او ستاسې اسناد به ګوري بس هلته نه به تاسو ته اپروول راشي د هغه طرف نه د مکس سکالرشپ طرف نه بیا به تاسو ته د ویزې طریقې کار ښیي او د تللو کم تاریخ دی هغه به درته ښیي نو دغه سټیج دی چې په دغې باندې به ستاسې دغه اپلیکیشن مکمل کېږي نو دا و زموږ د اپلیکیشن جمع کولو یو مکمل ډیټیل طریقه کار